بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ده مؤمن او د پریزګاره بنده خویونه بیانیدو د قرآن او د حدیث برنا کی په دې نیت چې دغه خویونه موږ په ځان کې راولو او الله موږ هم دغه اوچتو بندګانو کې شمار کی. او په دغه سلسله کې څلیرویشت صفات او خویونه بیان شوي. اخیرنی صفت دا بین شیو دا مؤمن چی دے غصه پا کانٹرول کے ساتھی، مؤمن دا غصه پا کانٹرول کی نہیں بلکہ غصه دا غا پا کانٹرول کی. او چی کل سڑے غصه شی نو ددن اکثر آگا سکی گی چاکہ دا شریعت خلافی. داغینا بعد پینزیشتم خوی چی داغی پا بارکی خبر کو اگر دی غصی دا کانٹرولو تا نجدی دی اگر اوچت خوی چی اگر پا خویونو کی اوچت دی او اخلاقو او خویونو کی بعض خویونا او اخلاق دیسی دی چی اگی تا دا عنوان ورکڑی شوی دی او دا لقبو تا ورکڑی شوی دی چی دا اخلاقو کی سردار دی. پا اگر خویونو کی یو خوی دگ دی لکم پا بارکی چی برن خبر کو انشاءاللہ. او باز علماء دی تاوی سیدت الاداب، دا صفت چی کم دی دا دا آدابو سردار دی. او مسلمان دا غواری چی پا دکی اوچت آدابی اوچت خویونی نو دا آداب و سردار اگه دا ادب دی. دا یو خیسته لباس دی چی چا پزن که دا صفت راوستو نو دا یو خیسته لباس ها چوله دی پزن بندی او غا خوی دی خلکو تا بخنه او مافی کول. دا پینزیشتم خوی شو بدی سلسله کی بل تا بخنه او ما فی کول. عربی کی دیتا ولکی گی العفو او دیتا تسامحم ولکی گی عفو کول لگا پختارم و که مرز عفو تا کوا. نو دا پا عربی کی العفو دا دقی تاوی بخن کول یو مؤمن تا یو بندر اللہ تا بخن کول ما فی و تا کول پا آگا سکی چاگا پا کی خطا شوی دے یا دخپل و حدودو ناوڑی دلے دے. او پا آگا وقت کی مافی بخن کول دے خبر منگ دا آگا وقت کو چی کلستا طاقت یی دا بدل دا گستو زگا کل چیستا طاقت دا بدل دا گستو نی او تا کمزور دا مخامق سلی نا نو پا آگا وقت کم تا بخن کولشی او بخن خصیفت دے خود دغا بخن کول آسانی آسان پا دیز که جستا وس نرسی نو دغا ٹیم که صبر تا بیدیر زورتی خوچی کل تا زوروری او تا سر سوک زیادتیو کی یا یو کار غلطو کی دی ٹیم که مخامق سلی تا بخن کول او داغا غلطی اگر تا ماف کول دا گران کار دی الا چی اللہ چا تا آسان کی ناگوی تا آسانت او زه یعنی دا خبره بی تحقیق نکوم الحمدلله چی پختنو که دا دی صفت کمی دی دا بخنه کول بلت بلکه عجیبه دا دا چی پا معاشره که باز اغا افراد دی چی چاکی دا صفتی نو آغا تا بغیرت ہوئی او افسوس با علا درشی تالا چی کل مشر کشر تا دا ادب خی او دا پاسل که بیدبی دیس ادب ندی چی گورا گوری اگا پلانی تا چر تا بخانه ونکی گوری
او ستاغ تر او ستاغ ماما او غبلاني او اللاني دا ستربيت شو جي تي كي دا كشران نو دي خبرو تبا نگو ري چيرا دا زمان پو معاشره كي دا باز افراد دي طول معاشره دي سنه دا چيرا دا باز خلق خو بخاني كولو تا بغير توبو تبا اوي بسي مزا او تبا بخلقو بسي زي من آغا خوي بزان كي راوستق وارو چي آغا الله دا الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم زمان نغواري چي زان كي راوالي او ما پرون كابلوز دا خبره كولا چې کېدی نشي چې الله او د الله پیغمبر موږ ته داسې خبره وښي چې کې بغیرته وي دا کېدی شي نشي کېدی غیرت اصل دا دی دې ته غیرت وایي اوچتو اخلاقو ته غیرت ویله کېږي اوچتو اخلاقو ته بغیرتوب نه ویله کېږي یو سړی راغی تا ته یې کنځلې وکړې سپکې سپورې وي ستا مور یې یاده کړه د ده نه غلی پاتې کېده دا غیرت دی کنه ته به لازم رالږې او د ده مور به کنځي او د ده خور به کنځي نو غیرت دا دی چې ته د ده مور ونه کنځي او ته په بدل کې د ده خور ونه کنځي ته په بدل کې د ده خاندان ته کنځلې ونه کړي دا غیرت دی ځکه چې د غیرتمن سړي د دشمنۍ او د خفګان د دې خپل حدود او پولې د سپک سړي د دشمنۍ هیڅ حدود او پولې نه وي ځکه د پښتنو مشهور دا یو متل دی یو خبره ده چې دوستي د درون سړي سره کوه دشمني د درون سړي سره کوه او بیا په ډېر پخپله عمل نه کوي د ډېرو پښتنو په دشمني کې اولنی ټکی دا دی ستا مور دي سي کم ستا خور دي سي کم دا د کوم ځای دشمني ده مړه او ته ملا برید تاوی راتاوی چې زه پښتن یم او زه غیرتي یم او نښتی په یو ښځه پورې چې هغه په کور کې ناسته ده د درون سړی د دشمنۍ محدودی ګوره وی سید زما سره دشمنی ده خو خور مور بوله نه یاده وګوره سید زما سره دشمنی ده خو په کور به نه ورننوځو سید زما سره دشمنی ده خو د خلکو په مخ کې په ډک مجلس کې به دا کیسې نه کوو سید زما سره دشمنی ده خو که چېرته په کور مې راغی یا علاقې ته مې راغی نو بیا به ته ګوره څه نه وایې سید زما سره دشمنی ده خو د دوستۍ په وخت کې چې کوم رازونه ما سره دي هغه اوسې پورې رازونه دي دی ته نران خلک وایي تا د نر سړي هغه اوران یې دی یو کس سره او نن سبا خو چې بابولي چا سره ورانه کېدی بعضو پکې لا دا دغه راغستې دی او سخت خنداره لهم راشي او افسوس بهم راشي لکه نن سبا دې بعضو ته چې وګورې ته اوس اوران شي ستا خبرې په فیسبوک ولیکي دا اوس دیم دغه کوي زه دشمني کوم او بیا به چا سره چې کینی مړه زه یې پېژنم وایي هغه څنګه یې پېژني وایي د ده هغه مور دي سي وه د ده پلار دي سي وه او دا غریبانان وه او د دوی کور خه دا خبرې خو هغه تا ته په هغه وخت کې کړي دي چې کله یې تا سره ورورولي او ملګرتیا وه دا خو تا سره رازونه دي ته په دشمنۍ کې راز د هغه چا راښکاره کوې چې په تا یې اعتماد په یو وخت کې کړی خبره مې دا کوله چې د درون سړي د دشمنۍ هم څه حدود هغه یې پوله یي شنی چې بس لیږي هر څه نو غیرت دا دی چې ته د سپکو اخلاقو نه ځان وساتې او درون خوی په ځان کې راولي اگر که بعض خلک به تا ته د هغې د لاسه کمزوری وایي خو ته به خلکو ته نه ګوري ته به ګوري دې ته چې الله او د الله پیغمبر څه وایي او دې ته وګوره کومو کې چې دغه درون خوی دی چې هغوی ستا باره کې څه وایي سپکو ته مه ګوره نو نن د دې خوی په باره کې خبره کوو چې پښتنو کې د دې کمی دی او په دې به څوک خفه کېږي نه حق ته به حق وایو ورځې ته به ورځ وایو شپې ته به شپه وایو دې صفت موږ کې انتهایي کمی دی حالانکه دا هغه ښایسته صفت دی د عفو او بخښنه کول چې الله خپل پیغمبر ته ویلي دي په ځان کې دا صفت راوله چې الله یې د پیغمبر دپاره خوښوي دا به معمولي خوښوي او والعیاذ بالله دا به بغیرته وي چې الله یې د پیغمبر دپاره خوښوي لکه سورة الاعراف کې الله پیغمبر ته وایي خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين پیغمبر عفو راونیس او خلکو ته د ښه کار وایه او د جاهلانو نه مخ واړوه د جاهل سره څوک جاهل کیږي نه ان شاء الله دي صفات واري كي بزان لمستقيل خبريكو
سورة آل عمران كان الله پیغمبر توي ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اے پیغمبر کت سخت جبے وے کنا او سخت زڑا والا وے نو دا مؤمنان دا صحابہ کرام په پوخا ستا د خوانه تختیر دي ځکه چې دا سړی سره جون نه تیریږي چې هغه سخت جبے او سخت زڑا والے دې سړی خواته څوک راځي نه بلکې سبحان الله بچی د خپل هغه پلار نه تنګي کم پلار نه چې پیدا دي چې هغه کله بد اخلاق او کله دا زړه سخت نو الله پیغمبر ته وی چې دا خو ستا زړه نرم دی اخلاق ته اوچت دی دا خلک دی خو او شاکر را جمع شوي بیا ورته مخکې وی فاعفو عنهم پیغمبر دوی ته بخښنه کوه یعنې دا هم انسانان دي دا صحابه کرام د دوی نه به کوتاهي کمی کیږي خو ته به ورته د هغې په ځای بخښنه کې دا الله پیغمبر ته ویلي دي قرآن کریم که موږ روالو وی ګورو دا اول سر نه اخر سر پورې ډېر آیتونه دي چې پای کې الله موږ ته دې خبرې امر کړي چې بخښنه کوي وګوره رب العالمین چې دی خوی په باره کې خبر وکړي چې ځان کې راوله دا فضیلت دی د دې خو چې بار بار یې درته ووایي چې په ځان کې راوله نو فضیلت یې ښه ډېریږي او الله په دې خپلو بندګانو باندې مهربانه دی دوی ته خی هغه څه چې باقي سره د دوی دنیا هم ښایسته کیږي او آخرت هم ښایسته کیږي بخښنه کول یو بل ته دې سره زموږ دنیاوي ژوند هم ښایسته کیږي دې سره زموږ اخروي ژوند هم ښایسته کیږي صرف د دنیا مسله نه ده او نه صرف د آخرت مسله ده ښه یو سړی به دا وایي چې دنیاوي ژوند پرې څنګه ښایسته کیږي ما یو سړي ته بخښنه وکړه او هغه زیاتې کړی یا غلطي تي شوې ده یا خطا تي شوې ده چې صحیح شو آخرت کې خو به الله مالا اجر را کوي نو د آخرت ژوند به ورسره ښایسته شي خو دنیاوي ژوند ورسره څنګه ښایسته کیږي نو جواب د هغې دا دی چې دنیاوي ژوند کې عزت انسان ته نصیب کیږي دې باره کې حدیثونه را روان دي انشاءالله کم سړی چې خلکو ته بخښنې کوي د هغوی غلطیانې او خطاګانې ورته معاف کوي دې سړي له الله عزت ورکوي او خلکو ته عزتمند شي بل دا چې خسته ژوند دا دی چې د ده زړه ته سکون رسي یعنې کله تاسو به تجربه کړي دا خبره چې کله چاته د چا غلطي معاف کړي که نه دا زړه هسې روح د سړي خوشحاله شي او دی چې راشي او د کیږي د شپې نو یو ناشنا سکون یې ده په دې زړه کې او بله ده چې څوک خلکو ته بخښنې کوي د ده ژوند په ارامي ولې ځکه چې د حساب کتاب لږ دی دا یې فایده ده دنیاوي یو فایده یې په فایدو کې ده لکه اوس که ته بډې دې روالي دي او هر سړي ته نښتی که نه د چا سره د روپیي حساب کې د چا سره د معمولي خبرې حساب کې او هلته دې هغه رانیولې او دلته دا یو رانیولې او دلته دا سهار ستا حسابونه دي د شپې ستا حسابونه دي خپل ژوند دې لنډ تنګ کړی دی خو چې کم سړی خلکو ته بخښنې کوي د خپل ژوند په ارام کړی دی او دا جاخې دې ختمې کړې دي یاره هغه پلاني نه دا غلطي وشو دا کې زه مړه هېڅ خبر نه دا زه مړه هېڅ خبر نه معافي ورته کوو دې سره د ژوند ډېرې مسلې هغه ختمې شوې خو نه څنګه رای ولی څنګه لکه بیا د شپې به ته سوچ کې د ورځې به ته ناسي چې ولې دا وشو ولې دغه وشو تا خپل ژوند لنډ تنګ کړی دی نو دا خوی چې چا په ځان کې راوستو دنیا هم ښایسته شوه آخرت هم ښایسته شو ښه قرآن کریم نه یو څو آیتونه به ته زه ووایم چې تاسو ته دا خبره معلومه شي چې دا معمولي خوی نه دی د کوم په باره کې چې خبره کوو اوس دې مانځه کې ما آیتونه ووایي سورة العمران وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الله وي تعديو كي دا يو بل نمخ كي شي دا الله دا بخني تربت جا الله مو بخي او دا آغا جنت تربت دا يو بل نمخ كي شي چه دا غيب پلنوالي دا زمك يو دا اسمانونو دا پلنوالي پاندازة باندي بي الله وي چه أعدت للمتقين دا جنت الله تیار کړی دی دغه عظیم الشان جنت پرهیزګارو خلکو له دا پرهیزګار څوک دي الله په سورة آل عمران کې دوی با صفات بیان کړي دي نو یو دا دی چې الذین ينفقون فی السراء والضراء
داغ خلق دي چی دوی پا راحت کم خرچه کئی دوی پا سخت کم خرچه کئی و دا خرچه باره کما اولانی صفات چی من کم بینور بای کیا دا صفت بین شو چی مؤمن دا اللہ پلار کے مال لگی مؤمن دا اللہ پلار کے مال صرف پا راحت کی نلگی پا دا پا خپل تکلیفی بیام دا اللہ پلار کے مال لگی ورپسی اللہ سوئی والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والكاظمين الغيظ بل صفت دا متقیان داری چی دوی غصہ پٹھائی او دیبانیم خبر شیو اخرین صفت دا بین شیو والعافین عن الناس او خلقو تبخنا کی دا تقوی دارو خلقو صفت بین شیو والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس فغصب سيداولي ذكر كده وسبب تشتي لك كلا يسرق تسر زياتيوك يا يوكار غلطوك يا تخطاوشي نا أول سري لغصب ورسي نو غصب تكنترولي دا دا مؤمن شان شو نو چه غصب تالا در علا پا غصب سي بيا جذبه دا انتقام رازي چيزا بوز دادنا سالما بدل باتي اخلاب نو غصب کنترول کاللاوهي او بخنه و توکا بدلتی مالا ذکر دا دو خوینا قرآن کی یوز ذکر شید و ذکر ما پا دی سلسله که غصه قبو کولو پسی دا صفت راو چه غصه کل سڑی که پیداش وکن و کانٹرولی نکڑا نو جذبه دا انتقام دا نو منگو تاولو اگو غصه دی کانٹرول که مسلمانا بیو تاوی خیر دا بخنه و تکوزا یعنی صرف غصه کانٹرول اول دا یو عبادت تی اللہ بدل اجر در کے ورپسی بل عبادتو کسا ما فکا اجر دے خڑیر شو او دا گران کار دے اسی پا خبرو کی گورے دا آسان کار دے چیزے ویم نو ما تا پا ویلو کی آسانی دا او تاوسو تا پا وریدو کی آسانی دا و سرونو تڑاقوی رڑاقوی چی آو آو گوسا کانٹرولا ولو خلکو تا بخن نا دا چی کل دا بانی رائشی کنے او کل دیسی او موقف ستا مخیل رایشی او تا تبیع زویم چی غصه غصه کانٹرول کا او دی مخامق سڑی تا ورسر بخنمو کا بیا با دی پتو لگی جیتا با سمر او بوکی یہ دا دی گران کار تھی اللہ دی دا خوی من کی پیدا کی خواہ سورة النساء کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کردی دا ان تبدو خیرن او تخفو مخ کی اللہ وی او تعفو عن سو او کتاسو بخنو کی دیو بدی خبری نو اللہ سوی فا ان اللہ کان عفو قدیر نو اللہ مگرے بخن کے قادر ذات تھی ازا بار بار دا خبر کوما استاسو بزین کے بخن پخناستے انشاءاللہ امید دارے چی دا اللہ دا نمونہ و صفات چی دی قرآن کی رازی دا بی ترتیب ندی او بی ربط ندی یعنی دلتا ہوئی کتا سو بخنو کئی بی اوی اللہ بخون کے قادر دے اسی دلتا دا ندی ویلی چی اللہ بخون کے قادر دے دا اولی ویلی وی کتا سو بخنو کئی نو دا صفت دا اللہ دے چی آگا بخنو کئی نو تم پزان کی دا صفت راولک اللہ سر دی محبتی نو بلا قدیرہ قدیرہ یعنی اللہ قادر دے پرانی وہ کتدت بخن نکی او لازم رانی سے نو اللہ کو رستہ پرانی وہم قادر دے لیکن جی تام دیر غلطیاں نہیں کڑی دی تام دیر گناہوں نہ کڑی سار ماہ خام پر گناہوں نہ کڑی گیا او دا اللہ دا بندہ سر تا پر وڑا مسئلہ کن خط مافی ہوتا نکے نو کہ اللہ تاستا پر دی بیشوار گناہوں نہ کی رہونی سی نو سوک بری تخلاص کی ذکر دلتا اللہ خپل دا دو نمون ذکر کرو عفو العفو القدیر اللہ بخون کے دے و قادر دے نو تم زان ترہ دو مخی تساتا چکہ زب بخنوکم اللہ بخون کے ذات تے دا خوچت صفت تے ولیادو باللہ لیکن لکھ سات مخی جمع داو چی بازوی چی دا دا بغیرتوب صفت تے اے اللہ سر دیسی صفت خواہی چاہی کی کمی نا دا اللہ دا پارا قطول دا کمال صفت تنے دی نو بخنکول دا صفت تا کمال دے صفت تا نقصان او دا نقص ندے چرا دا عیب دے نا چی اللہ پی کامل دے او خیست صفت دے نو منگلن پکار چی بزان کی راولو خو کم زکی بخان دا اللہ او کم زکی بخان زمان کا
سمنګه غبا خنه چرته ما ته ګوړې کلن کله په یوه نیمه خبره کې د الله بخنی ته کې دی سوچ کو کنه حیران بش د مخلوق د الله ګور سومره دی د آدم علی السلام نه واله بلکې د پیریانو د پیدایش نه واله د ملائکو د پیدایش نه واله او د اخیری مخلوقه پوری د دې مخلوقاتو نه سومره کوته یعنی او غلطیانی شوی دی او کیږي او کیږي با او چې کله دوی الله ته واپس شي الله ته بخښنه کوي بلکې په بعضو بندګیانو باندې الله تا ته بې د بخښنې غوښتو نه بخښنه کوي دومره مهربانه رب دی نو کوم ځای کې د الله بخښنه او کوم ځای کې زموږ بخښنه ها په بل ځای کې الله دا خبره ذکر کړې ده سورة الشورا کې ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور أو چاچی صبر وکړو بخنه وکړه کړه اکه مسئله بیا را لیک سات مکه موږ څه ذکر کوو غوسه کنټرول کړه او بخنه کې دلته لو چې صبر وکړه صبر هم غوسه کنټرول ولو ته او چې چا صبر وکړو بخنه وکړه الله ان ذلك لمن عزم الامور دا ګورې دې ډیرو غټو کارونو نه دې ان معمولی کارتا ونکو ځکه چې تا ته هم چې دې ته مګوره چې ستا پلار نیکه دې خوی ته سوی او معاشرې والا ورته سوی او بعض پښتانه ورته سوی ته وګوره الله ورته سوی الله ورته وایي ان ذلك لمن عزم الامور الله وایي دا کار کوم کار نه عفو صبر او عفو صبر او عفو کول الله دا ګوره په پخو کارونو کې دا ګوره دا په درنو کارونو کې یو کار دی الله وی ګوره الله دا په غټو خویونو کې یو خوی دی و زمونږ د پاره دا کافی دی چې الله ته غټ کار وای او الله ته درونو خوی وای ها سورة التغابن کې الله سوی چې ای ایمان والو ستاسو په تاسو کې د بازو د بیبیانی او د بازو د بچی د غوی دشمنان دي ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم مینې ویل دی چې ستاسو باز بیبیانی او باز بچی د ټولو هغه دي سینې دي سوال داری چې ښځه د سړي سره څنګه دشمني کوي یو خو هغه ښکاره دشمني ده هغه نه او ښکاره دشمني کوي هغه ډېره کمه د شم بچی دشمني دي سي چې د دې ښځې د لاسه د خاوند جهنم ته لاړ شي دا ستا دشمنه ده که دوسته ده چې ښځې تا جهنم ته بوزي دا په تا مینه که دشمني در سره کوي دشمني در سره کوي دغه شان بچي او دا آیت کله نازل شوی و د دې شان نزول کې یو دا راځي چې په مکه کې بعض مسلمانان د هجرت نه پاتې شي نو مسلمانانو هجرتونه وکړو هغوی د الله لوی اجر ورکو مدینې ته لاړو جهادونه وکړو دوی پاتې شو په مکه کې وروسته چې رالو او خبر شو چې الله خو مؤمنانو له لوی اجرونه ورکړي دي او لوی عبادت دوی کړي دي نو اراده وکړه چې دغه ښځې او دغه بچی خپل د دوی نه بدل والي ولې ځکه چې دوی پاتې شوي د ښځو او د بچو د لاسه ښځې ورته وي څه کوي چې خپل ملک پرېږدي اوې سبب لاړ شو او دا ګوره ګران کار دی ته چې لاړ شي پردي ملک ته خپل ملک پرېږدي او دغه شان بچو چې زما دي بچو ته به څوک څه ووایي او دوی به یوازې پاتې شي نو دا بچي دشمنان دي ستا او دغه ښځه ستا دشمنه ده نن سبا دي څنګه کېدی شي دسې چې یو ښځه په خاونده زور راولي چې ته د دینداري کمک یا مې کوه لکه خاوند ږیره پرېښودې ده او ښځه ورته سوی بی ګیرې ته ښکلی ښکاري او داسې بوډا ښکاري او هغه شیشې ته ودرېږي او بلیډ روالې او کرپ په کرپ او شین مخ ته جوړ کړي ولې وایي ښځې راته ویلي دي چې ته پې بوډا ښکاري دا ښځې ستا دښمنه ده ښته منزله ځې سحر منزله ده تولۍ نه راپاسې جمعې او ښځې ته وایي څه کې او بیا به یې وکې او لازم خو نه ده چې اوسې کې او ته پرېوتې هغه منزله لانړې دا ښځې ستا دښمنه ده ته تجود له پاسې تا نه پرېږدي دا ښځه ستا دښمنه ده دا بچي چې تا دینداری ته نه پرېږدي دا ستا دښمنان دي ګورې او د دې بچو د لاسه چې ته خپل دین خراب کړې دا ستا دښمنان شو نو الله وایي چې د بعضو دا ښځې او د بعضو دا بچي څه دي دښمنان دي دا وایي
نلوي فاحذروهم لدينا زان وسطي وخياروا سي اللوي وخياروا سي مخي الله سوي وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم كتاسو بخنا وكرا او دا دوی دا سزا ورکولو نمخ والو نو اللہ هم بخنا کون کیجی اللہ وی خیار او سی او سو تو کی عفو تو کی او دا خبر تو کم گره یاد که دا خبره دا مسئله زلط کو زکا چی زمان دا بخنی دیر حق دار اغا زمان دا بچی او زمان دا خزیدی او زمان دا مور و پلار او زمان دا خپلوان دی تعجب بالو کی چی کلی او سڑه بهر گرزی او دا خبری کی چی من خوجی خلکو تا بخنی کو من دقی کو کور کی دن نده دا صفت نی گورا ما تا استاد بیان پاوله کیوی چی بخنا آغا زور وره دا چی سی چی استا طاقتی دا بدل لاغ است او دا خز کم زوری دا سیم پتا جما کور کی ناست دا مات او دا تا دام پتا دا که کور تا وشلم د پلار کور ته نه التم د ژوند نشي تیرولی بیا به یا دا ماته وایي چې را پسې راشه یا به دي مشران جرګه رالیږي نو ځکه برید تاوی راته وایي دیسې ټیم کې بخنه کول دا ګران کار دی او دا د تقوادارو صفت دی چې د ښځې نه کله غلطي وشي دا هم انسان دی د دې نه غلطیانې کیږي ها زه دا نه یم چې تربیت ولا مه کوه بعضو ځایونو کې غوسه دا د تربیت یوه برخه ده باو زینو کی خبگان در تربیت یو برخه ده خو همیشه دا غی سر دا چی تیت حساب کول پا هر خبره دا اوچت خویی ندی بلکه باز خو سر تماتر رو میساب کئی چی تماتر خو ما شپک دانی را وڑی او نن دوی مورز ده او دا سنگ او دا وڑو حساب و سرم که اگری بای دا پوزی نه زورنده کدی دا پوزی نه دا تیت تیت حسابونه و سر روان کدی لکه که اللہ تا سبار اونی سو دا سی تیٹی صاحب دا سرکی تب سال اللہ جواب برکی معاف وکاو در گزر بخنا دغشان دا بچو سر دغشان دا آغا مزدورانو سر چی ستا ما تحت دی دا دا پتا دا چی ایر دا مزدور غاسم ما تا محتاج دی راش سرمن تی اوبل تر بوارا نا آغا حدیث خطا استا یاد دا ابو مسعود رضی اللہ عنہ یاد دا کس حدیثو اغا چی کلا اغا خپل غلام و مریل سپیڑ ورکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو مسعودا سمر چی تپا دا زور وری کنه دا دین زیاد اللہ پتا زور وردی دستا دا مزدور ستا دا نوکر و خادم چی تپی سمر زور وری کنه دا دین دیر زیاد اللہ پتا زور وردی دا چا دا محتاجین غلط فائدہ مالا چیر دے خواسیم ما تو محتاج دے و ما سر با دکان کی دے نو کر دے اواسیم ما سر دیاری مار دے اواسیم ما سر مزدور دے و خادم دے چوکی دار دے نا بخنہ کوا او دا بخنہ مزکی خواہ مزدور ٹیکہ دار تا بخنہ اکڑا سید دا این خصیفت دے خودے بہتا بخنہ کئی کئی ولی پس کی زور نرسی یعنی دتا محتاج دے با دی مزدوری کی یار کدی میله کار نو باشی بلزی که ما تا کار نمیلایی نو داغ با خبر ازان غلای کو بس ویزا بس زویه ما تا بخنه نو داد بخنی حق دار خلق تی تو وڑی وڑی خبری چا سر ایسابونه مکو او زکی روایت کی دار ازی وگو تا کولاو کا چی سوک سختی کئی اللہ ور سر سختی کئی نو دا اللہ دا بندگانو سر سختی آنی مکوی خبر ہوتا سانوا او سوک چی اسانتیا جوڑی اللہ ورتا اسانتیا جوڑی دا اللہ دا بندگان دا مرئی نمانی سا ما دا اللہ دا بندگان دا پوزی نزوڑن داوا باز سڑی سر دا پیسو چی دومر پیسی شوی دا روپی نا پیسا او دومر حلالی شوی پینزل لس حلالی لکا بستے نو پینزل لس وسی صاحب کے سینہ گھٹا پرا خسا تھا دا وڑی وڑی خبری سو کی سابونے نہ کئی اللہ بتا سر حساب آسان کی نو سچی تکی آگا بتا سر کی او پا دیرتی اخکول دلیل پیش کا
أبو بكر الصديق رضي الله عنه لور عائشة رضي الله عنها باني جكلا بوهتان لقيتلي البيغمبر صلى الله عليه وسلم بيبي أقصه ما سوسو بيري بأن كريتا وستبايات بيا پا مدينة كي بعض مسلمانانو پنا پوهي كي پدق خبرو كي برخا غستي كمي خبري چي منافقانو مشهور كليوي نو بعض مسلمانان پنا پوهي سرا ودي خبرو كي شرك شوي پاگو كي يو مصطح ابن أثاثا رضي الله عنه مصطح دا غريب سلو او پا دبان دي بخرچا ابو بكر صديق رضي الله عنه كولا او دي دا ابو بكر صديق رضي الله عنه خفلو نو کلا چه اللہ يتون نازل کرو او دا عائشة رضي الله عنها براءت بيان کو چه اي خلقو عائشة گره پاک دا او دا بہتان چی چالا گولے دے دوی لبا اللہ دردناک عذاب ورکے او بیٹی رہی تونے دی سورة النور کی دی ابو بکر صدیق پا گٹیم دا ہوئے چی کل دا دی ہر سن خبر شو بے دین پاکی خبر شو چی مستح پاکی ہم گوتے والی دی یو زماخ پل لے نو بل ما پی دا اسے پورے خرچے کولا غریب سڑے دی مگر دا دا کولو کار دی کبل سڑے پردے زما دا لور ننے خبر نو تو خبری قبل سڑے زما دا کورنی ننے خبر خود تو خبری دا خبر گورے دا خبگان دا دا غسی دا خپل خپری دا چی او ملگر تا سر کینی پاسی و سبال تا پوشی جستا پا عزت کی چا گوتی والی دا دے پا کم لگیا سڑے سو رکھا پش چرا تا خوما سر ناس پاسی تا خو زما دا کور دار سن خبری ناغ دا وی پا گٹیم وی نور خرچا پا مستح با دی بند زمان با یورو پای مویننی دی تعلقات ختم بس دی پا کم لگیا اللہ رب رزت آیتون نازل کو دی آیتون تو وقت کیا دی دا تا اس تمہیں کہیں جی تسکی دی سی دی سرکی سورة النور کی دی ہم دکا قصہ چی ختم شی دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا براعت ایکی دا آیتون دی آخر کی اللہ وی ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أو قسمون دي نخري بتاسو كي دا پراختيا أو دا مالداري خواندان سوك دي دا أبو بكر صديق دي قسمون دي سنة خري أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله دا قسمونه دی نخوری چی منگا نورا خرچه بن کرا و خپلوانو باندی خرچه بن کیا و پا غریبانانو و پا مهاجرین خانو صدیو کی وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا بخانه دیو کی او دا بدل دا غسنونه دی مخواری دو خبری دی یو عفو دا یو الصفح کل سڑے بخانه او کی و یعنی ازره که خبر اشتی چی بدل بطی که موقع بگه شونو علی تی اللہ وی نا بخن او که او ده سزا او ده بدل نه مخوارا ولیعفو ولیصفع اللہ بکی مخ که ده خبر او که الا تحبون ان یغفر الله لکم ایستر سودانه ده خوخه چی اللہ توست بخن او که ابو بکر صدیق سوک دے کو اعلان دلتا داوشو چی اے ابو بکر بدل دی سی سنگ چستا عمل دے نو کتا بخنا کے منگ دتم بخنا کھو او کتا مخ علے ددن دا بدل دا غستونا منگ ممتانا بدل نالو تا پیس کم نرانی سو آغا ٹیم کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا جڑا شو جی کرے دا ہے تو آورے وی بلا واللہ انا نحب ان تغفر لنا یا ربنا اے زمان ربا من خدا غوارو جی تمنگو بخ او بے قسم وکوارو وی زمان دی پا اللہ قسمی چی سو پوری زجوان دے ما دا مستح طول خرچو پا وابان دی دا دے گران کار دی گران دے کرنے دی اولی گران دی فلور دی بہتان خواہ گئی دو بلا
خپلوانو کې دی بله خرچه به مده کوله نو چې د لور په باره کې دې څوک خبرې وکړي او دې خپلې او خرچې به مته کې داسې ټیم کې بخښنه کول ورب الکعبه د وحود د غرم ورځ زړه غواړي د وحود د غرم ورځ زړه غواړي موږ خو چا سره هسې سلام وکړو چېرته که نه او بیا پوه شو چې یاره دې سړي چې ته موږ پسې غلطه خبره خو ده موږ چې به ورسره سلام کوو نو سوچ وکړه چې یو سړی د هغه د لور په باره کې څوک خبرې وکړي او د ښځې په باره کې خبرې وکړي او د مور په باره کې وکړي او دا سړی د ده خپلې او بیا ده پې خرچې هم کړې د ده معاف کول به څومره ګران دي اسان دي ګران دي ګران کار دی خو دا ایمان غواړي چې کله سړي کې ایمان وي که نه نو بیا دا ګران کارونه ورته الله اسان کړي دا روایت ته ما چې کومه قصه ذکر کړه دا په صحیح بخاري کې ده ګورې په صحیح بخاري کې ښایي یو څو حدیثونه په دې باب کې او الحمدلله زموږ طریقه دا ده چې مسله کار کې څه مسله بیانېږي نو هغه به د قرآن نه دلایل به پې بیانېږي بیا پې احادیثونه بیا صحابه کرام و اقوال او فعل حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دی ابو هريره رضی الله عنه راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي ما نقصت صدقه من مال وما زاد الله عبدا بعفو الا عزا وما تواضع احد لله الا رفعه الله دري خبري دري خبري دي زموږ ته سخت ضرورت دي رسول صلی الله علیه وسلم وایي وي صدقي که ورکولو سره مال نه کمیږي مال نه کمیږي یعنی داسې کمیږي لکه ظاهره کې موږ ولي چې یاره یو څو روپۍ ته کمی شوې خو د دې په بدل کې الله ډېر څه درکوي په آخرت کې کمی رانغی او د دې په بدل کې کیدای شي الله ډېر څه درکوي په دنیا کې نو کمی رانغی او ګوره یوازې دا نه دی چې ته کله د الله په لار کې صدقه ورکړې دي بعضو دې ته ډډه لګولي چې یعنی زه به غریب له 500 روپۍ ورکوم نو آخري حد د سحر منځه پورې دی چې 1500 ماته راغلي ډېرو دا سوچ دی یاره وي موږ ور هم کړې خو څه مزې ته څه ته وایي او سبحان الله درې بعضو دا بندګي هم د الله سره دي چې یو شرطونو باندې چې الله ګورې ورکوم ریال راکې به سل ګورې حتی څه خبره شو ته ورکا خالص د الله د رضا دپاره آخرت ته له الله درکوي کیدی شي دا مال دله د دینه زیات کی او صرف زیاتېده دی ته نه وایي که نه بعضو خبرو نه موږ خبر هم نه یو د دې د لاسه په بچو کې الله برکت واچي دا زیاتېده نه دي دا روپۍ ستا ډېره اهمه ده که بچو کې برکت بچو کې برکت ښه ژوند کې سکون د مور پلار په ژوند کې برکت په کور کې دی برکت په تجارت کې دی برکت په عبادت کې دی برکت دا زیاتېده دي که نه نو دویمه خبره دا ده دا زموږ هغه دلیل دی اصل چې کله یو بنده بخښنه کړې ده بل چا ته الله رب العزت د هغه عزت ډېر کړی دی کم کړی نه دی الله رب العزت د هغه عزت ډېر کړی دی کم کړی نه دی نو بیا د دې بعضو دې خبرو ته غوږ مه ږدا چې یاره که ته داسې وکړي عزت به دې کم شي نه عزت دې سره کمیږي نه عزت دې سره ډېرېږي خلک وایي که نه یاره هغه پلاني دومره بدې ردې وې ښه نو هغه پلاني ورته څه ووي نه نه هغه ډېر عزتمند سړی دی ورو عزتمند دی درېیمه خبره دا ده چې چا د الله دپاره عاجزي کړې ده الله عزتمند کړی دی د الله دپاره چې څوک ځان کمزوری ګڼي که نه نو دی بې عزته کېږي نه دی ښه عزتمند کېږي که ته په ځان کې اخلاق د عاجزۍ راولي عاجزي وکړي ته د یو غریب سره په لاره کې ناست یې دا سوچ مه کوه چې زه کله ځان راکته کوم یو غریب ته او د هغه سره مینه محبت وکړم په دې به زما عزت کم شي په دې ستا عزت ډېرېږي ګوره نه خلک په علماو کې هغه علماو سره طبیعت ډېر لګي چې هغوی کیسي عاجزي ډاکترانو کې د کوم ډاکټر سره طبیعت لګي چې عاجزي پکې
د مالدارانو کې داغه مالدار سره طبيعت لګي چې جزي پکې حدیث به سي بیازه بل یو حدیث ته دا سناشنا روایت ته امام ابو داود امام ترمذي راوړي عبد الله بن عمر وی جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم یو سړی راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې وی یا رسول الله کم نعفو عن الخادم دا موږ سره چې دا کوم خادمان دي زموږ دا خدمتونه کوي دوی ته به څومره بخښنه کوو ناشنا سوال یې وکړو خادمانو ته به څومره پیرې بخښنه کوو یو پیر دوه پیرې شریعت څه حد یې ښودی دی د هغې نه بعد به بیا بخښنه نه کوو که نه وی فصمت رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو هیڅ جواب یې ورنه کړو ثم أعاد عليه الكلام أغب يو يا رسول الله بخنا بسو بيريكو ويفصما طب غليش فلما كانت الثالثة بدريم بيرش أغو يا رسول الله بخنا بسو بيريكو وقال اعفو عنه كل يوم 70 مرة روزاني أو يا بيري بخا أو يا قري مقصد ندي مراد دلت ديروالي دي لكن توس رايشي كنا او ما نه تپوس کی چیا یره دی پلانی ته سو پیری بخنو کو زوت سل پیری او تو کا مطلب دا نه ری چې سلو نه بعد مبغه دا سل مې رتو جنی چې سومره کولای شي کوا عربو دا عادت ته دوی دا ویا ټک ډیر استعمال او دا ویا قران کې مل ډیر استعمال کړي او رسول الله سلام ډیر استعمال کړي د ته مقصد دا شمار نه ری چې بس او یا دی او یا نه بعد بیا د گریوان نرانی سا مطلب ډیرواله دی ویو یا پیری او ته بخنه کوا خیرم دی کنه په یو ورځ کې کال کې نه دی ویلی په یو ورځ کې او موږ په کال کې پته شي چې کس دوته به د بخنه به کړي او کنه خادم ولې یاد کو کمزور دی کنه دی به زورور دی نو یا رسول الله خادم ته به څومره بخنه کو وګوره د رسول الله سلام خادم څوک و چې خو ډیرو خو مشهور به کانس بن مالک اغه وی او چرته رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته دنه دی ویلی په لاسو کارو کی ما یو کار کړی او دیسه رته نه دی ویلی چیرې دیسه دی کړی او ما یو کار نه دی کړی او دیسه دی کړی او وی کله کله به ولي ګلم یو کار پس بیا به زه د مدینې په کوسو کې د الکانو سره په لوبو شم ځکه دا عمروم کم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر راغی او زما په دی ولی او په دی وګې لاس کې خو چې ما شاتو کې تو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مسکې شو ما ته وی کسه نه تل هغه کار له وی مې چې رسول الله نیم تلویزا وس لارش دا اخلاق دي او بل ورځ هغه ویډیو چلی دا هغه چرته پنجاب کې یو زنانه را لګېدلې ده یو نوکره غریبه د دیار لسو دولسو کالو ماشومه دومره والده دومره چې د سر د اډوکی دی ولا مات کړی دا به څومره وایي کوپړی ولا چې د زخمی کړی دا کوپړی او د دوله سکالو ماشومه او دیار زګی د مالداران دیو خاوني حکومت کې دی تاسو خبرې شو دا د کمزی مسلمانی دا او دا د کمزی زور دی زور خو اله پته لګی چې ته زورور په مخ کې زورور خبره وکړي ها یو حدیث کې دام رضی امام احمد را وړی دی عبد الرحمن بن عوف وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی دا چې 3 والذی نفس محمد بیده ان كنت لحالفا علیهن درې خبرې دا الله په ذات مې دی قسم دی چې زه په قسم خورم وای د پیغمبر خبره بغیر د قسم نه رښتې دی کنه قسم پیرې ته مخوري اکمه خبره دا اولنۍ د صدقې صدقې سره وي زما د قسمې د صدقې سره مال نه کمیږي خصوصا دا بخیلان دې دا خبره واوري پیغمبر بې قسم خوري صدقې سره مال نه کمیږي دویم او دا مقصد دی زمونږه ولا یعفو عبد عن مظلمة يبتغي بها وجه الله إلا رفعه الله بها أو كلتي أو بندا خپل حق چاته معاف کړی دی خو د الله د رضا دپاره یې ویلي دي رفعه الله بها الله به د مقام دنیا او آخرت کې اوچت کړي خو ګورې دا شرط ته خیال کوي چې بخنه یې څه دپاره کړی الله د رضا دپاره دا نه چې خلک مصیبتونه کوي د دې دپاره چې
الله را نرازیش الله به پدی سره چته او دریم خبره به تم ذکر کو فائدې د پرې تاسو ته دی چې درې خبره قسم کولې او چا چې د سوال دروازه په ځان کولا وکړه سوال دروازه څنګه مخلوق نه سوال یو نو بل یو نو بل چا چې دا دروازه په ځان باندې کولا وکړه الا فتح الله عليه باب فقر الله به د غریبۍ دروازه کولا وي او ځکه خیالي د سوالګر چې کمی د مالدار کی إلا هغه چې محتاج دی بله لارې نشته دلته هغه چا خبره نه کیږي چې محتاج دی محتاج دی محتاج بله لارې نشته خو ډېرو د دینه تجارت جوړ کړی دی ډېرو لګنه هم ډېرو دا خلک قیامت پورې هم نه مالداره کیږي تاسو دغه سوالګر چې ته مالداره لیدلی چې دینه تجارت جوړ کړی یو سړی به وایي چې موږ پکې داسې لیدلی چې ډېر مال به سره دی خو سره د هغه ډېر ماله غریبي یعنی ډیر مال وسره دی چې سوال کوي په نوو کپڑو کې راځي او یا به خفه ګوډه ګوډه کوي تا ته به علاج دې سي نیولی په جونګړه کې به لازم اوسیږي ورځې کې چې به ورسره خلک مرستې نه کوي نو دی مالدار دی که غریب دی تاسو ته مالدار دی که غریب دی غریب دی ده چې په ځان دا دروازه کولا وکړه الله په دروازه د څه کولا وکړه د غریبۍ کولا وکړه او حدیث کی دار ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ما من رجل یجرح فی جسده جراحا یو سڑے دے جسمی زخمیش دست اللہ علیہ وسلم کی چاول مثال کے گزار پہ وہ لگی دو یا سی چلوش فیتصدق بها او دے بخنو کی بدل نالی الا کفر اللہ عنہ مثل ما تصدق به دا سمر بخنه چی دا کڑی دا کنه دا غیب اندازه بخنه دا اللہ کئی دا حدیث امی ما محمد را وڑی دا نو کوشش کوئی چی خلکو تسو کئی بخنه او کئی او دا علا کیگی دو خبری سب ذکر کو دا علا کیگی چی تاکی دو خبری اگر که اهمی دیری دی خود دوا یو چی دا خبر استا مخی تی چی سا چیز کوم دیسی برا سرا اللہ کئی او حدیث کی سر ازی رحمو کئی پا زمک والا بندی اسمان والا پا تاسو رحمو کی چی کل تزمک والا تا بخنو کی اسمان والا تا تا بخنو کی دوی مخابرہ چی سو پوری دی مسلمانانو تا زڑ پاک نہیں کنا چی سو پوری دی مومنانو تا زڑ پاک نہیں اگر وقت پوری تخلکو تا بخنی نیشی کول او کدر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت لراشو او دا سیرت پانی دیوالو ولی نو نختمی دون کی موضوع دا چیزتا استاغ زینو خیب او چاچی زمان سیرت تفصیلی او ری دلی اگا با دیری دا خبری او ری دلی چی رسول اللہ سلم سمر زینو کی بخانہ کردی تا قریش سمر زیادتی دا غصر کردی فتح مکی پا رزی طول سکلو طول او بخل سوائی دا سو خلکو ابو سفیان و سر سمر دشمنی کردی وا سری پی بخل اینا دی بلکہ فتح مکی پا رزی سوئی چاچی پناہ واغست دا ابو سفیان پا کور کی اگر تا منگ سنوائیو بیاغ مسلمان شو رضی اللہ عنہ درشا رسول اللہ سلم تائف والا پا کانو ویشتو اگر تا دعا دا سکوالا دعا دا ہدایت و تکوالا او دا صفت دا رسول اللہ سلم پا تورات کے بیان شوئے دے گو رکھا حدیث کی دا رضی مان بخاری روڑے اگر کی دا دی چی پا تورات کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صفت را گلے دے چی دا دیسی انسان بای چی دے بخل کو تا بخنہ کئی تورات کی دا صفت دا گر آگر او زکا امام شافی رحمه اللہ وی دا دیر ناشنا اشعار دی دا فائدی دا پارے ذکر کو ما زکا چی کل سڑے چا تا بخنو کی او غلے پاتی شنو دا باز و تا کمزور ہے وی او دا باز و تا بغیرت ہوئی ولی یادو باللہ امام شافی رحمه اللہ وی قالو سکتا وقد خصمت قلت لهم ان الجواب لباب الشر مفتاح وخلق راتوي غلي شوي كسو مخامخ دبني زور ورش لازم خلق باز داو كلام ديكن غلي شوي كسو مخامخ دبني زور ورشو ما وتداوي چي د شر جواب وركول خو بيد الشر دروازه كولا والدي یعنی که مخامخ سڑے لیگی ما تو ویزا آگا تو ماغم ما تو ویزا دروازو بکل بندی یو کس برا دروازو بندی کنے نو که زبیا جواب ورکم
نو دروازه می بند کړه که کولاو میکړه کولاو میکړه والصمت عن جاهل او احمق شرف وفيه ايضا لصون العرض اصلاح. ناشنا خبره کړی دا وی د جاهل نه غلی کیناسته او د قمقل نه غلی کیناسته عزت ته بیزتی نه ده، ځکه چې وی دې سره خیال ساتلی کیږي او په حفاظت کې ستا عزت. په لاره کې یو قمقل لګیا دی کنځلې کوي سپکې سپورې وي او ته ورسره هم لګیا شوې، خپل عزت ته به تار تار نه کو، نو د عزت خیال به څنګه ساتې؟ غلی شې ته، نو چې څومره ورسره ته کښته یې او قمقل دی او جاهل دی خدای سره به کې دننه ځي، عزت ته به تار تار کو. مور بدل یادې، خور بدل یادې، خاندان بدل یادې، او که نورې سوم ونه شي خلک خو به دا بحث کوي کنه چې پلانې یوره لګیا او هغه پلانې دومره وکنځو په لاره کې وکنځو، دا خو تا خپل عزت په خپله خراب کړو. دې ټیم کې غلي کېناسته د دې قمقل نه دا د خپل عزت خیال ساتل دي. بیا مخکې ده وي دای ناشنا خبره کړې ده وي اما تر الاسدا تخشى وهي صامته والكلب يخسى لعمري وهو نباح. ويتاني دي يدري ازمرون خلق يريقي وغغلي ناسي او دا سبي طول عمر لا بكانو ويشتكي او دوی بمخ غابي. ازمرون طول يريقي وازمري غلي ناسي او سبي اميشه بكانو ويشتكي وغاميشه غابي. دا په مخه د هرې خبرې په بدل کې جواب او جواب او جواب، په دې ستا عزت نه جوړېږي. وګوره ازمرۍ غلی ناست دی، چېرته په ورځ کې به د هغه دوه درې غړم به واوري او ټول تېرېږي، عزت یې دی. ځکه هغه تصویر به کېدی چې تاسو هم لیدلی په دې انټرنیټ چلېږي، ما یو پیر لیدلی د دې سپو د منډې مقابله ده، نو هغه کوټګو کې بند کړي کنه، بیا د هغې نه هغه دروازه اوچته کې ټول منډه کې، په دې کې ازمرۍ هم کېنولی دی، په یو کې ازمرۍ دی او په نورو کې سپي دي ټول. او چې څنګه شپېلۍ ووهلی شي او د دروازې دوی نه کولاو شي، چې کله هغه ازمرۍ وګوري چې دغه ټول سپي دي، هغه د سره خوځي او نابازي کېناسي او سپي ټول منډې کې، ځکه چې هغه دوی سره منډې وهل زما عزت کمېدی دي. هر چا سره سړی مقابلې نه کوي، ته د قمقل سره مقابلې کوې، د جاهل سره هم تنخته، د سپک سره هم تنخته، دا خو ته ځان راکته کوې، دا هغوی مرتبې دي. نو خلکو ته بخښنه کوه. او ځکه یو شاعر ناشنا خبره کړې ده وي سامح اخاک اذا خلط منه الاصابه بالغلط. رور ته دې معافي کوه چې کله ترې غلطي وشي او د هغه نه کېږي غلطیانې. وتجافى عن تعنيفه ان زاغ يوما او قصد. او دا غد سزاور كولنا اغت د سخت ويلنا ددوكا كچرت يورزق كوكشي يتزياتيوش. واعلم بانك ان طلبت مهذبا رمت الشطط. او كتجرزي بديسي كسبسي چي اغد غلطين بالكل سباي، نو په داسې څه پسې ګرځي چې هغه نه کېږي. نو بیا وایي من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. هغه څوک دی چې د سره ترې غلطي نه ده شوې، او هغه څوک دی چې ټول عمر یې نیکیانې کړې دي. څوک چې تاسو معلوم دی الا دا که اوس ته پیغمبر یادې یا ملائک یادې، خو جدا خبره. خو که زموږ سره د عامو انسانانو سره اوسېږي او عامو مسلمانانو سره، نو ما ته داسې څوک وښایي چې د هغه نه د سره غلطي نه یې شوي او هغه ټول عمر له نیکیانې کړي. ځکه یو بل شاعر دا ویلي دي وي اذا ابصرت في الاصحاب عيبا فلا تغفل عن الشيم الحسان. که چېرته ملګرو کې څه عیب ویني که نه، نو ته خپل درون خوی مه پرېږده چې په هر عیب یې رانیسي. تريد مهذبا لا عيب فيه وهل عود يفوح بلا دخان. ته داسې سړی غواړي چې د عیب نه پاکي. وي چېرته دې لرګی لیدلی دی چې هغه سوځي او لوګی ترې نه خېږي؟ چېرته هم لرګی لیدلی دی چې سوځي او لوګی ترې نه خېږي؟ کېدی شي دغه شان کېدی نه شي چې یو انسان نه دې غلطي نه کېږي. نو یو بل ته څه کوئ؟ یو بل ته عفو درگذر کوي. صرف اخره کې دا تنبیه او فایده هغه د علماو ذکر کړی ده
چې کله یو سړی د عفو حقدار نه وي په بعضو ځایونو کې عفو کول مناسب نه دي. لکه اوس یو سړی دی د هغه دا کار دی چې په دې مشهور دی چې هغه د خلکو سره ظلمونه او زیاتي کوي او ته دی رانیوی شي ته د دنه بدل د خلکو اغستی شي ته دنه سزا ورکولی شي یا خو په خپله د حکومت کس دی قاضي دی یا حکومت ته اوله کولی شي دې ټیم کې بخنه کول د اوچت صفت نه دی. ولې دا سړی د دې حقدار نه دی پرېږده چې د دنه دا نور خلک هم دمه شي ده ته یو درس میلاو شي دسې ټیم کې به بخنه نه کوې. الله دې موږ کې د اوچت صفت پیدا کړي په دې به اکتفا وکړو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبب ان شاء الله